السلام عليكم دومورو بس مخيتان دغه نه بجی دی 25 منټه کم لاس او موږ په دې کور کې مور راوته دی خپل خوند په کور کې وسو دوت بیا مور چې مړ کوي او چې دنو کوم مور ده کوم مور ده مړه نو بس دوت کوم یم نو هغه مور مړ کړو مور مړ کړو سره په کوم ملک عبدالرؤف کې جوائن شو ها
ملګری ټول جوائن دي د ویډیو یو کتل او بس ټول ډیره ډیره مې ربوني او بس دا بګي مور دا غو خبره چې مور ملکړه او تاسو موږ دا ویډیو وړاندې کیو کله اوس به نه موږ اجازه ته غوړو دغه په مخه مشه په دې په بس زون ته خیال کاوه ها شیخ ته بګي بس ټول مزګر نو بس دا اوس روم دي ټول یو ځل څه په مخه کولو او بس نو څه شته نه بس موزه د سو دما خو سبا او دا الله حافظ الله پامن